بیا ورته ابو ذر غفاری سے فرمائی قلت یا رسول اللہ فما کان صحف موسی علیہ السلام دا خود ابراہیم علیہ السلام دا صحیفو نچوڑو خلاص بیان شوا اس دا موسی علیہ السلام پا لسو صحیفو کس شیو قال کانت عبرن رحمت عالم تا فرمائی پا آغی کے ٹول عبرتو نو دا عبرت نڑا کی خبری وی مثلا دا سی الفاظ پا کیو چی عجبتو لیمان ایقن بالموت ثم هو یفرح دا موسی علیہ السلام صحیفہ کی دو تعجب دا غچا دا پارکوم چی یقین لری پا دے خبر چی مرگ را روان دے ثم هو یفرح بی ام لا خوشحالی کئی یقین دے چی مرگ شتاو خوشحالی کئی تعجب دے انسان دا وعجبتو لیمان ایقن بالنار ثم هو یضحک تعجب هغه چاله رچ یقین شته چې جهنم شته بیم خاندي نو دا خندا څنګه ورځي وته وعجبت لمن ايقن بالقدر ثم هو ينصب تعجب هغه چاله پر چې تقدیر باندې عقیده شته دی او بیم ځان ستړي کوي نو بیا ځان ولې ستړي کوي دی وی کني زه ډیر منډه وا مانو ډیر به حاصله کم نو ډیر خو ځکه نشي حاصله ولې چې تقدیر کې چې څه فیصله راغی نه زیته کیږي نوی تعجب کو مغا چاہتا چی یقینی دارے من تو باللہ کی ہوئی چی والقدر خیری و شری من اللہ دا کمنڈی ہوئے مغا روزی دا و کمنڈی ہوئے مغا روزی دا نا کمی کی نزیدی نو تعجب کو مغا چاہتا چی یقین پا تقدیر لری بیا سٹڑے دے ولی سٹڑے کی گی دوما عجب تو لمن رات دنیا و تقلبا بی آلیہ ثمت مان الیام تعجب اغا چالر کم چی دنیا گوری بیا د دنیا اهل ګوري چې یو سړی خان مالدار څنګه به د دنیا را ولټ شي مالدار نه غریب جوړ شي غریب نه مالدار جوړ شي ځوان روغ جوړ سړی باندې مرګ راشي نو بیا څنګه د ازلو ورکې دی دنیا ته وعجبت لمن ايقن بالحساب غدا ثم لا يعمل تعجب هغه چاته چې یقین مشته چې سبا ورځ حسابي را سره کیږي بیا اعمال نه کوي نیک نیک عملونه نه کوي